سړی ته به څنګه پته لګي چې ما نه الله رضا دی او ما نه الله خفه دی. چې کله بنده نه الله خفه شي، کور ته نه علي نه، ګاډې ته نه علي نه، جیداد نه اخلاص کی نه، بیماری پې راولي نه، د الله د ناراضتیا دلیل دی چې کله بنده نه الله خفه شي نو الله ته نه د سجدې توفیق والی. دی سجده تندې الله ته نه لګي، دا د الله د ناراضتیا دلیل چې پنځه ټیمه د الله ته تندې لګي، شکر وباسه الله ته خوښي. او په دې پنځو ټیمو کې کله لګي او کله نه لګي، پته لګي چې الله ته ناخوښی. یو ټیم د تندې الله ځان ته نه پرېږدي. الله درنه د سحر د مانځه د سجدې توفیق اغستی. سحر د الله تندې ځان ته نه پرېږدي، معلومیږي دا الله درنه خفه شوی دی چې ستا تندې الله ته نه لګي. څلورو منځونو کې لګي او د سحر په مانځه کې نه لګي. په اعمالو دې لږ سوچ وکړه، لږ فکر وکړه الله درنه خفه دی چې په څه وجه خفه دی چې تندې دې الله ځان ته نه پرېږدي. دا تندې الله بیا ځان ته نه پرېږدي. تا ته به څنګه پته لګي چې زما منځ قبول شو او که قبول نشو؟ علما وایي د یو منځ نه پس د بل منځ توفیق درته میلاو شو نو دا د مخکني منځ د قبلېدو دلیل. سحر منځ دې وکړه، هغې پسې د ماسپښین مانځه لرالې پته لګي د سهار مونځ دې الله ته قبول شوی و، نو هغې قبولیت د ماسپښین مانځه ته راوستی. یو مونځ دې وکړو بل نه کېږي، پته لګي چې دا مخکنی مونځ دې الله ته نه دی کوو. دا د سهار مونځ چې مونږ نه کوو، په دې لږ غور وکړئ، ټول غور وکړئ خپل ګریوان کې، هر یو تن ته به اوس پته ولګي. دوه کمۍ به کېږي د هغې د وجې نه د سهار مونځ د خلقو نه پاتې کېږي. یو خدا چې دا خلق به د ماسخوتن مونځ نه کوي، ځکه به د سحر مونځ ته نه پاسي. د ماسخوتن مونځ اونه کې جو الله ولا د سحر د مانځه توفیق ورنکړي، یا به د ماسخوتن مونځ کوي خو په دې مانځه کې به یې څه کمې وي، دا مونځ الله ته نه قبلیږي ځکه سحر ته نه پاسي. او یا به دې د ماسخوتن د مانځه نه پس په ګناه کې مبتلا کېږي. چېرته ماسخوتن مونځ به دې کوي خو د ماسخوتن د مانځه نه پس په دې څه ګناه کوي، د هغې ګناه د وجې نه الله تندې سار ځان ته نه لګي. کنې دا کېدی نشي چې د ماسخوتن مونځ سړی وکړي او بیا د ګناه ونه کړي او اوده دې شي، سحر به دې مانځه له پاسي. دا د ماسخوتن مونځ به یې سحر مانځه له پاسي. یا خو به دا بنده د ماسخوتن مونځ نه کوي، د سحر ورته توفیق د سجدې نه میلاوي، الله ولا توفیق نه ورکوي. یا به د ماسخوتن مونځ کوي خو د هغې نه پس په دې څه ګناه کوي، چېرته د هغې ګناه د وجې نه الله سار ځان ته تندې نه پرېږدي، تندې نه پرېږدي. چې کله سړی سحر مانځه له پاسي که نه او دس وکړي، په ده شیطان دمونه کړي، هغه دمونه ټول ختم شي. او دی چې په صف کې ودرېږي، اسمان نه یو نور راشي او ده ته میلو شي، ټوله ورځې روښان، ټوله ورځې روښان. چې دا سحر مونځ یې نه کړی دی، پاسې د شیطان هغه غوټې تې تاوي، نږدې که سم کار کوي نو هغه مران لګي، ټوله ورځې بد اوز. دا د شیطان هغه دم د ده نه تاو دی. نو چې په دې سوچ وکړو چې مونږ ته د سحر د مانځه توفیق نه میلاویږي، څه وجه ده؟ ماسخوتن مونځ کې کمی دی یا د ماسخوتن د مانځه نه پس په ګناه کې مبتلا کېږو. دا به وي خامخا، خامخا به دا وجه وي. سړی دی د ماسخوتن مونځ ښه ښکلی وکړي او ګناه دې نه کوي، اوده دې شي چې سحر دې مانځه له الله پاسي که نه پاسي، ده ته توفیق میلاویږي که نه. دا د ماسخوتن مونځ به یې د سحر مانځه له پاسي. نو چې کله الله د بنده نه خفه شي نو الله ترې نه د سجدې توفیق والي، بیا یې تندې ځان ته نه پرېږدي. فسجد الملائکة كلهم، سجده وکړله فرشتو، كلهم ټولو وکړله. ذهن ته دا سوال راته چې بعضو به کړي او بعضو به نه یې کړي، ډېرو به کړې وه. نو الله وی فرشتو سجده وکړه، نه وی كلهم، ټولو کړي، یوه پکې نه وه پاتې شي. اجمعون، په یېړه یې وکړله په جمع سره. نو ذهن ته دا سوال راته چې بعضو به یو ټیم کړي، بعضو به بل ټیم کړي. الله وی اجمعون، په یېړه او په یو ټیم ټولو د الله حکم ومن، الا ابلیس، مگر ابلیس سجده ونه کړله. د ده زمونږ سره دشمني شروع شوله. دا زمونږ د نیکه د آدم علیه السلام دشمن دی او د هغې وخت نه د انسانانو سره دشمني ده. نو ده ته دشمن ووایئ او دې دشمن تسلیم کا. الا ابلیس، مگر ابلیس سجده ونه کړله. ابا، انکار یې وکړو ان یکون مع الساجدین، چې شي دی د سجده کوونکو سره، د دې نه انکار وکړو. نو د آدم علیه السلام سره دشمني شروع شوه.
فرمائی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ ہر کلچ اوی رفستا للملائکتی فرشتو تا انی خالق بشرن چی بے شک از پیدا کوم یو بشر لرا من صلصال د خور ٹنگار کونکنا من حمئ مسنون د خٹ زڑی شوی بدبودارنا فَإِذَا سَوَّيْتُهُ نچکل از اغا برابر کم ونفخت فیه او پوکیو کم پاغا کی من روحی دخپل روحنا فقعوا له ساجدین پس پریوزی تاسو اغت سجدہ کون کی فسجد الملائکتو نسجدہ اکلل فرشتو کلهم طولو اجمعون پجم سرا الا ابلیس مگر شیطان ابا انکارو کو اند دی خبرنا یکونا چشید مع الساجدین نسجدہ کون کو سرا